السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یم ستاسر اور ستاسر مرگر نظام الدین اور داوخ قدر مند زبا سوات کی موجود یما سلمان بچوں گے بڑخیر تراغل ہو پا سیکل مان سوار ہو اخپل سیکل خرطاو بیا زما د بڑخیلی زما د ٹیم خدای خدمتگار مرگر زما سرا رابطہ اکڑ چی نظام الدین بھائی داغشان یو گلالے دے او سیکل خرسے او بھائی جامع ٹول اشلی دلی دی پا پیڈل مانے پا چنچنو مانے غریشات ناس تے او سیکل خرسے او بھائی دا معاملات رتا بل شان خکاری را لم والا اختنے میں تو کرتا سا باغا ویڈو کتلی پا دے پیچ کی پرتا را دیسے بازا ما خو بہار التم والا کل ویڈو کرنا ہوئی چیرا مور ممنا دا بیاوی چی نا تا تا پتا خبر کو منو بیا ماغا لائیو ویڈو بند کرنا چیرا دا منگ ملک دا پختو دے دا پیزاگت کی دلتا دا منگا دوستان دی شیر علی خان ناغ سرم روجہ ما تکڑا دا دن زماو دا پیاس سیب روجہ وا دادا دا روجہ خونمو دا خزمتوں خونم کنا نو دا شیر علی رو دیرا مننکو مو بیا زمو سر پا دی خزمت کی جکم زمونگا دا زلس سر دی او زما دا خدای خزمتگار دا ٹیم ایسرا پا سوات کی ما بتا ستایی جیرا پا حر کری وطن کی اللہ پاک مالا کور را کری دیو پا کور کی الحمدللہ رونو مرا کری دیو دمو سرا عزیز اللہ رور دیو ریم اکبر سیب دی ریم اکبر سیبو زو استاسو دیرا مننا کوم او پا دی اسکرین مانی دا ٹول پختانا پا کری وطن دننا مسافر دیو کر کری وطن نا باہر مسافر دیو کر کری وطن دننا سمرا افراد دیا گا تاسو ٹول گوری او دا معشوم چیزی زن کری تر آگلی استاسو را کلی دی دا سوات دی عزیز اللہ رور تمیوی چی رور تاکشان دی دادا محلی آدائی عزیز اللہ رورو پا تکل کی سنگ سنگ چلو شو دیو کسانو تو ہوئے کنیا سر جی دا خو تاس چی رنگ وکو تاسو ای دے دا دے زگی دے دا رحم آبادو آنے مختا بیا لارو بیا دیر پا مشکل پا کسو کی گرزی دو خو اللہ پاک دا مکو آگا کور میلو شو بیا دا دا ماما سرا بابر نمی دے دا سرا زمونگا خبر ہو شوے بابر بھائی سرا بابر بھائی سرا خجی خوا انو آگو سرا آگوی چی آو بلکل دا دے او دے منگا کار لے گلو خوا پتہ نشتا مونگی دا کار پتہ مو دے بل خواتے ہاں وہ رہے قدر بابر بھائی نا دے بچونگی خاندان چک سمرم مطلب مشران دے او کاغا ناری نزنان دے اگو تا پتم نوا دا غری سرد سیکل میرو چت کڑے دے بخپل ذاتی ایمبولنس کے اول لالا دے او بیا زمان دے او بیا دا غشان جکم دے دا دیسی درمن خلقو پری درد سکی جکم دے شاملو مرا خیر سرکنا نو خون خدمت دیسی خدمت کے او مون شکر ادا کہو دا خپل رب جلال جی الحمدللہ شکر الحمدللہ چا اللہ پاک زمونا دا کار اخلے استاس ہون تک رونا را کری دی مورا پلار تے پتہ نشتا دے ماما گان تا نیان کن تے پتہ نشتا دے لاغو دا مقصد دے جی دے تلے کار لرے خو الحمدللہ الحمدللہ زبداوی مچیرا اصل خدمت ہم دا دے کم چی تاسو وی نئے او اللہ دی دا ہر چانا واخری چیرا اچھا تے پتہ نشتا دے او مون ور دا کالو کو چی بیس تاسو بچے وے کار لتلے دے اپا منس کی دا کرائے سیکل را غصے دے بڑ خیری تر آغلے دے او پا بڑ خیلے کی جکم دے سیکل خرسے او زی کوٹتا پال تا پلار جکم دے پا وابڈا کی دے او دے وے چیرا بائی سیکل بخرس کم او پل پلار لبلار شما نو زو بابر سرمی لائوے گو او دا بچوں گے دلائے ویڈیو پا ذریعہ بانے حوالہ کو تا سو ٹول زمون سر پڑے ٹول پروگرام کی اوسائے دا وقت دارے موجود دے ما کمبر چوک تراغلو رنگو کا بابر تا رحم اکبر سے خپل موبائل آن کا ماتا خو کمنٹس بیا رو را جام شوی دی او گورا مرگر کا سوئی آواز سنگا ری کلیر دی نرے آواز سنے چمون طول وضاحت کو اچھا تا آواز سی نرازی زمونگ سرا زمونگا پیاس خان اور پی دادا زمان دا خزمت یو دیر لو ایسلا اللہ دیر لری داغانا بم لگ ستاو سرا یو سو خبر شیئر کرو دے بچی پا والا مانی دادا السلام علیکم وعلیکم سلام بھئی سنگ اللہ دادا خی ٹک ٹاک برابر ہے دادا دادا دا خطول درد درد دے اور شو قدر شو ارز دا مبارک ارز برگ ارز دا اور چپا دیس برگ ارز یا امور درد ور شکا نا اور آگے بچے شپیل کور ترانا شنو پا غمور سکے ویڈیو جمع موقع تن ہو آخری دا جڑی درزمند ویڈیو ہوا خجی خواہ اور سوڑے دی پخپل زن ناوڑی آو جا نو ما تا تیوی چیر سب پوزیشن دیتا یار زم پخپلا مالا کا بجا نمائی نور سرام زو نو شکر دیرا روان شوئی دیو سرا ورسی دو خواہ او درن سات لب انشاءاللہ تا چی نغتا مرور سوا بابر سے دل کورتا سپیکر بیان کا او سوک دیتا السلام علیکم ہلو وعلیکم السلام بابر خبر کی
ها بابر بھائی هغه بچونګي مراوي سو سلمان خان او ها مونږه دلته کې رانځلې شو تاسو د علاقې ته ها او تاسو ته پته و چې را بيدا سړي چرته لې دي خلک تاسو ته پته نه و نه مطلب نیا ته پته و نه تاسو ته پته و چې اته پته نه و کنه ها د دې کار وکاو کنه ته دا ماشوم مونږ ډیر زیات پوهه کو ان شاء الله تاسو به تقاریګم نه وال ټکول به سرم نه کوي بل لدا تصویر چې کم دي دا ټول دنیا ته لاړلو کنه بابر بھائی ها دا بنه پټیږي او نه به نور چې کم دي لکه تاسو چیړي او نه به تاسو خپه کوي پیښولې دا مور چې کم دي ته کونتون کوي پیښولې او د دره پار چې کم دي لکه یو خپل سخت زپل ته یې په خپل ځان باندې کنه خو بهر داسې کار دی چې بھائی مونږ ته به سیکل ولا مخامخ کې چیرې را کم خلک سیکل به کرای ورکې کنه او کنه نظم ته کنجا سیکل والا ته بیا برابر کوم ته روانې مونږ ته لاندې لا کوشه خروره پر روډ باندې صحیح ده مونږ راو رسیدو ها والا عزیز الله نا تاسو چې سمرم کتن کې مرګري مونږ ګورای مونږ وینې رورا د واغانې ته ډیر ډیر وکای دا خدمت ډیر زوره ورده یار او دا ډیر غټ زور ورکې مالیم ورکې جانیم ورکې نو د الله نه به سوال کوو الله ته امینت کوو چې الله د خپلو خزانو نه را باندې رحم و کرم وکړي خادی پمتا تلته کور دی بس صحیح ده ته دلته راځه ها بس بس دا د خپلې کار کړی دی دا کم پمتې ما واه سوالدار سی بل بیا په بیل بجا کړی دادا دې ایک دم پټ ارن ورکې نیم اکبر صاحب صحیح وته غلط وته ما و د حکومت ته جګړه مې ولې نه کې او دا دوه تیز ارن دی خبرې سوبر چم کتن کې مرګري دی دا تاسو ګورئ ویني چې را نظام الدین د خپل خدای خدمتگار مرګرو سره راغلی دی خدا سونه ستړي چې وشول د دینه زیات ستړي کم دین دی عزیز الله بای کړی دا دا دې تاسو کته چې زمو سره ناشته الله دې خوشاله باندې دا واس په سلمان خان سلمان خان سره موجود دی بهر لیټونه مې بند کړل صحیح شو یار راتک ډبرخیلی نه سوات ته او دا هغه تانه ده کوم چې دی بچونګي وي او بایسیکل را کوس کې په قلار باندې ولی بیماران مڑ گوری دیکھو بھیا پکڑا طرف تمہارا جی دا کشان چٹکا دا عزیز اللہ بھائی دیکھا جی دا عزیز اللہ دے سلمان خان بچیا تو ماما خان تو نور بنا رہا تخت میں مور خپا کو سیکل والا تو ماما والے سیکل کا کاروبار ختم بتوا کیا شرمیگی نور بنا رہا ہوں دیکھا صحیح نا صحیح نا ہاں ماما بم نہ کھپا کے مور بم نہ کھپا کے صحیح شو تورا مور دل میں بچے پر جتنی نہیں ہوئی یا بتا لا اللہ اولاد در کی کتا رقبل اولاد سر صحیح رہی ہو مطلب مختل غوالے کتا رقبل مور اپلار سر صحیح جون تیر کو اگو دی خپنا کرنے ہوتا وقبل اولاد نہ کھپا کے ہاں صحیح نا وادہ نہ کنا دادا سیکل
مریض راوړه دې ته دا سیکل والے پاواله وسه پیغام ورکې دادا کله بھیا په مل کیو ګور په علاقه کیو ګور نو غربت ډیر زیات دی ها جا هر سره د خپل خېټ پریز خپل پسې دی یاره مانا دا نه ګوجه چې بچې د ګاړي لاندې کیږي ها کوچا بچې سیند ته ورته بھیا مې مې پروت په څه ته هغه خپل وختې ته هغه شل دوس روپو ته ګوري ها اوري ها نو دا سلمان خان به یو ورځ نه ورغلې خجی ها دا سلمان خان خپل ګا کو ها او خا مستقل ورځي او دا سلمان خان د سیکل بوجو کې ټټ په واغه بل لگا او کې به والا کوي ها او نن یو چابي دا دا دادا وای زمونګه پیاس خان اورپ دادا وای چې نظام الدین دا به یو ورځ نه چلا سیکل براخلی او سیکل ولته ګنا نه کورور وای غربت ته وایر سړی چې کم دي د خپل روزګار په چکر کې ری نو ټیک ته دادا کوم وای کړی ماشوم خدای مګ خپل ما د لاس مات شي ایا دا سیکل دی ماشوم وس خرڅ کړي وي او دی وته بل زګیتا نو تا بردا وارسان د سوي چې بای ستاسو زوی ستاسو بچی راغلی دی زمونږ سیکل وړې دی او بیا سیکل خرڅ کړي دی نو بای ډیر دا افسوس خبره ده مته کړي دا ریم اکبر صاحب دی ریم اکبر صاحب نن ستا په کلی کې ستا سره درد مرد تکلیف تو میلاؤ شو کہنا خوشحال شو جی کورے میلاؤ شو بالکل خوشحال شو بالکل اول چیڑلی وی نو اول خو پدی چیڑلی وی چلا کا د زین خو صحیح نو کله به به پیو کوسا پدی کوسا باغ کوسا مام دل د گډیر ته پوسن او کړه خو چا دې خاص پی جن گرو والا سوک نو کنا نور و خو زمون د کړه قسمت نو خو الله پاک بیا میلاو کړو او هغه سره خبر وشو شکر الحمدللہ اللہ پاک خپل کور ته راورس اره اکبر صاحب دې خدمت ته پس نظر ګور یار نو خدمت چې دې ده خو زمونږ استادو خاص کر بیا استاد استاد زل هم نه شو درلې نه دا خو بس استادو هغه یو خلوص چې الله پاک هغه ځای دغه کې کنه ماشوم د سواد نه لړ او بټخیلې کې بیا بټخیلې کې دې څه کس لاس لورغه چې هغه چې مړ نه خخ کړو ناراضی ژوند ده بس پری دي نو دا وخت خوده شته مو کور کې ویډیو کته نو دغه نو ماته په کور کې بیا جوله د ما کالو کو نه جوله وی جاره سرجی کال کړه د زه روان يم دغه خا بیا مو د کالو کو د سره مې ربي د کول اند وی جاره ډیر جاست ستړی شو مخ ویله په ځابونه مې د کس کور معلوم کو او د ماما سره مول ربي د کړه بس هغه د نظام سره دل روان شو ټیک نظام بده په شیرال نه ما جاره نظام سره دل راشي ملاقات وکړو دغه کو پوښه او دا کس چې را ماشوم چدیدونه خدمت کوی دا اوس مونږ زیات اور ورسو او نه دا ما چې بچی غواړي چې په هر کلی وطن کې کور جوړ کړي نو دا خو بالکل ستاسو خبره چې دا خو زمونږ 100% الله پاک د غګړي دا ثابت کړه خلکو دی خو چې مطلب په پوره کې بګيږي او په پوره پاکستان کې ان شاء الله زمونږ پارځي کې کور دی کور شته کنه بالکل بالکل او کور دا چې یو کور نه ډیر کور نه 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 پلاټونه غستې دا باغې مونږ هغه د خدمت په ذریعہ باندې الله پاک کور نه موږ راکړي دا دوی کور نه دوی سرونه راکړي دي چې باغې باندې نور څه ورخي جن نه ورخي جن کنه بالکل بالکل نو سمه چې کتن کې مرګري دی دا وخت تاسو ګوره موجود یو دا کم کلی دی بیا ریماباد تانی ته ریماباد کلی دی ریماباد تانه دا دا خپل خسته ګلاله را سره دا وخت موجود دی سلمان خان او پدې مان شکر ادا کوم شکر الحمدلله دادا چې تاسو کلی په بڑخیر کې خرڅ کده چې تاسو پسواد کې خرڅ کړی سوخ به خبر شوم نه وي ها او خو ماشا الله بای دا هغه ویډیو بر ته خو ما په بهر مونږ وای چې نه بخیر دی زمونږ له خدمت نه چانه چاته با سنسا عبرت اصل شي را خیره سره دا کور لري کې نږدې دی یاره ډیر بر دی سونه نه پرادی دا سلمان دی دا ټول واقع چې کوم دی غوښته تاسو ته لګه سرسری بیانو ما سلمان دی خورا شجا دلته ور دی دره ته وای چې تا وی وای مور می مړه دا کنه دا دې دروغ وای ولی تا تا پتہ نو چې نظام الدین لاس نه راشي نه بیا ارس چې کم دی رښتیا کیږي ها نه نو ورته پتہ کنه دا یو جمله داسې چې یو پا
پهلوان غوندې کې سړی راغلی دی سوا دوکره دوکه به یې کوم هو دسې را ښه دا راته ووایه چې مور جمدی را او څو میندې دي یوه یوه او په کوټه کې چې راغ څوک ته زمور د کنه نو بیا وای دوه میندې دي اری دوه میندې دي ها پلاړي جمدی دي او ښه ته سورونه یې ټول مون درې سره ورته کا سورونه درې درې ها او دا هغه مور بچی شته سودی پینځه پینځه لوی دی که واړه دی لوی دی سونه دی ستانه مشران دی ها داری ماما دی ها السلام علیکم جوړ تکړه خوشاله څنګه دی خیر ټیک ټاک خیر خیر ته برابر دی نما تر تر واړه ستاسو بابر دغه سره دی بابر علی ها دا بابر علی دی بابر علی دی الله تعالی زام کار کو صحیح او بای دی شي کار دی چې مونږ دا نه وایو چې یاره تاسو غلطي کړی دا یا ستاسو نه غلطي شوې ده او نه به چاته سپکې سپورې وایو نه به چا په مطلب خاندانی ژوند باندې کوم دی غلط سوچ کړو دا ماشوم دی بچی دی ورکوټې دی خیر جی واورې جی واورې خیر دی زم ورکوټې ما ما خپل مور خپل ډېر ستړي کړو دوران بچی چې کله سیټ شي کنه سیټ شي نیکه درته مخ شي نه بیا بل نیک انسان نه او چې کله دا نیک بچی وران شي کنه نه بیا بل اوران کار نه نو دې ما پلار دې خورا شم بیا دې خورا شم دې خورا شم دل دور دې کا دې ما پلار پی کو داستانه به یری کی مو غبراوی کی ومو بھائی زمون بس را زمون د دې رات لو بلګ دغه کی اغا سوې وې سپیا کوری شا د چا د مخه ا سلمان ته کارو کو سیکل دیم بوتلو خرڅو دیمو شکر چې لکه مونږ ته میلاو شو مونږ اونیو که مونږ نوی نیولې ته سیکل خرڅ کړې وي او په بل طرف تلې وي خدای مکه الله دې نکي تاسو خپ خپل پتر د چانه ګور دیو دې چانه څنګه څنګه خور ته پتر د دار صحیح په خپل سترګو او دې خپل وګونو یو دی ټیک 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 ماشوم نه دی چې ماشوم مې مونږ به وښړې صحیح دی ماشوم دې تور تور ګور نه خلی سړې دې خو بس خپل ځان ته په قهر شوي دې هر زمونږ قسم نیلي په خدای خوري دې دلته کې کنه ژوندګي و تا کنه خش کې خش کې او جا په دې کې دې سیحر کې دې چرته ودقره به دې بار ور ده د دې لاندې شرمي ګورور هر ټیم یو بیر نه ته کړه داش پغم زل لږ دې د حرکت الګ چې نه زیر خپل سره کې نه مونږه صفه خبر او بچو دي خجي خا زمونږ عمره من سزو زبردستي نشتی کله پلار سره خوشاله مور بیم سه زور زبردستی نشتی خو په مینه هر څو د ایس کمه اورتم نشتی خو هغه دی خو خوري خسکی د کار زور زبردستی بي نشتی ور خپل سکول خپل مدرسې ته ځه ایسوم در نه غواړي باقي ګم دې نه خوشاله چې پلان نیو دی به خیر دی هاو بابر پاید شي کار دی خپل پروګرام لا ټولو ما ډیر ټول پښتانه رو مونږ ګوري مونږ ویني مونږ هم سړي سي مطلب پیریان ماماګان نیو نه زمو سر سره غيبي علم شته کنه خو مونږ دلې ورغه غون ته کې ویډیو کړل خو دا هغه ویډیو ځکه چې مونږ ته پته دي دونه راغلي دی بیا ما در اختیا و یا بدرو وای خل دی لکه اول مور مړ کړل بیا وی چې نا سیټ ته راځي را مور مشته دی چې کله مال کرا غیر کو کنه نو زه دا صرف وې مچ یرا اس په تم نه وای او راغه صحیح شو او دغه مولم برابر کړی دی تصویران هر یو شی چې دی معمولی دا کو روزی ان شاء الله هر سړی به دې کړی وان نه راځي دې وګ نه متا وای او ډایرک په کوم دې ستا بدرشل برابر نه وځي او خو دیو دد جوړار من به پورا کیږي سار گاڑی ته خیږي سار والی سیب لبوزی ها دا کم خدمت چې شو کم بچی چې ستا واپس راغې پدې باندې ته سسوج لره او دې کتون کو ته سپه هغه مرګه خو دې دقه سوچ لرو کنه چې ستا سړی رغټه مهرباني او دې کتا سونه وي چرته کې خدای ما غریب بل طرف تر وې تاسو ستا خبره زړونه انسانانو نو باسي ګردي او باسي د ما شومان نه کنه ستا سو خو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو دې دې کتون کو شکریا ادا کړل دې دوسر خو چې ستا سره پیغام کوم دې ستا سره درد دې ټول دنیا سره تاسو په شان دي خا انسانان باندې دنیا کې موجود دي ځکه دا سی بدکار نشي کېدای کنه کچریتا سنو وای او دې چرته په بل طرف تره وستا خبرنوم غو بس چرته ګرځي نو بابر بيدا یو واده بر اثر کې سب وته نه کنه نه سب وته نه وي سب زمونږ دار تک به وره بالکل لګدا به یو جرګه غني بالکل صحیح را زمونږ خپل بچی شتري ستا به میرا خیر سره کنه بالکل ها نو ټیک ته اجازه ته ومتا ها ټیک ها تاسو ډیره مهرباني الله دې خبر نه یوسم نه بس نه سیکل ول ورشا خپق لار په اندازا اول ول سیکل مو ورکوا صحیح را سیکل ول نو ورکی وای چا په تور دی ورکل دي اقا سړی را والا صحیح را دي سیکل دې ته پوښتنه ریزه کوم
کدا سیکل ته خرڅ کړي وي نو تا به زمان تاوان غوښتو کنه به غوښتو سر کنن صاحب خو غالب انسان نه کنه نه فکر وسره نه کنه او جا نو هغه سو دکاندار چې له قسم دې په فرګه یو روپۍ مور نه ورکه دا غوټ خورغوت مورغوت دې دود له سلام علیکم ان ورکه بس ټیک دا سیکل به دې نه ورکه صحیح دا بو کو باندې په خېلې تبلې شو نه نه شو نه دا قشې دې وا ټیک شو دې به دې ته پوسو ډېر ما شو ټیک شو ازروان کرا ز دراواله سیکل لاواله سیکل لاواله سمر چم کتن کی مرګری دی دغه تاسو ټولو کتل الله خوشاله باد لرا مالا دے ټول رون لور کې رسد پلی الله سپارم د خپل ځان خیال ساتي سوک چم په چار چا پر چل کی د خپل ځان خیال نه ساتلی لکه څنګه چې دا سلمان بچونګي او راځي چم کو تاسو ټول په جمع خیال ساتو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ